Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. په previous class کې چې موږ سیل ممبرین ډیسکس کړو امید ده چې په سیل ممبرین به پوه شوي یئ نن به موږ وایو سایټوپلازم چې سایټوپلازم زموږ سره سایټوپلازم څه ته وایي په دې کې دا په سیل کې به کوم ځای کې وي دغه شانتې د دې په دې کې دننه کوم پارټس دي هغه به انشاءالله ننني لیکچر کې کلیر شي ټیک شو سیل ممبرین سایټوپلازم زموږ سره که موږ ووایو دا زموږ سره سیل دی پلانټ سیل به والو اولنی سیل وال دی بیا ورپسې سیل ممبرین دی ټیک شو سیل وال بیا سیل ممبرین دغه شانتې دلته زموږ سره په سیل کې نیوکلیس وي او دلته بیا ویکیول وي ټیک ده نو نیوکلیس اوس زموږ سره یو څه شو نیوکلیس دی او بل زموږ سره ویکیول دا خو خیر په سایټوپلازم کې راځي دغه شان دلته زموږ سره نور ګالجي باډي دغه شان مایټوکانډریا انډوپلازمیک ریټیکولم وغیره نور پارټس چې دي دا زموږ سره سایټوپلازم کې موجود دي نو کوم حصه چې د دغه نه علاوه ده د نیوکلیس نه علاوه ده دې نورې حصې ته موږ وایو سایټوپلازم د نیوکلیس نه علاوه چې کومه حصه ده دې ته موږ وایو سایټوپلازم مطلب دا زموږ سره ګورئ لیوینګ سیل دی زموږ سره یو لیوینګ سیل دی دا موږ راواغستو نو د موږ څو پارټ ته ډیوایډ کو یو نیوکلیس ته او دغه شان سایټوپلازم ته نیوکلیس اینڈ سایټوپلازم دوه پارټس ته موږ ډیوایډ کو د ټو ټوګیدر فارمینګ د پروټوپلازم اوس د دواړه چې موږ کله رایوځای کړو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پروټوپلازم وایو ټیک ده پروټوپلازم سایټوپلازم چې دی دا یو ایکوس ډیفینیشن یې ولیکئ cytoplasm is an aqueous substance containing a variety of cell organelles and other structures ٹھیک شو ورای سایټوپلازم ان ایکوس سبسټانس دا زموږ سره ایکوس وای اوبو ته د اوبو په شان سبسټانس دی کنټینینګ ا ویرایټي اف سیل ارګانیل چې پای کې مختلف قسمه سیل ارګانیل چې هغه موجود وي and other structure او نور structure پکې فار ایگزامپل پای کې زموږ سره نور پارټیکل چې د سټارچ پکې راځي دا هغه کم ګرینز چې وي کنه وغیرہ نور کاربوهایډریټ ګرین وي پای کې نو دا زموږ سره په سایټوپلازم کې دنده راځي ټیک شو دغه شانتي اوس د سایټوپلازم پارټس څو دي نو سایټوپلازم بیسیکلی د دې پارټس چې زموږ سره دوه پارټس دي پارټس نو یې څو پارټس دي ټو پارټس دي د ټول نه اولنی پارټ چې دی زموږ سره سایټوسول ټیک شو اوس سایټوسول څه ته وایي نو د soluble part of the cytoplasm forms the ground substance called cytosol ٹھیک شو ګورئ ګراوند سبسټانس څه ته وایي ګورئ دا زموږ سره یو سیل دی موږ څنګه ووي دا پلانټ سیل دی دا سیل وال دی دغه شان سیل ممبرین دی نو ګورئ موږ وي د soluble part of cytoplasm form the ground substance نو ګراوند سبسټانس څه ته وایي ګراوند سبسټانس هر هغه سبسټانس چې پای کې نور فار ایگزامپل که موږ د سیل خبرې وکړو نو په دې کې نور ارګانیلز چې دي هغه لکه په دې کې موجود دي لکه دا به نور ارګانیلز کې نه دی بلکې په دې کې ارګانیلز نور پراته دي نو دا زموږ سره څه شو ګراوند سبسټانس شو ټیک ده نو او دا ګراوند سبسټانس زموږ سره سالوبل دی مطلب په واټر کې سالوبل دی په واټر کې حل کېږي ټیک ده نو د soluble part of the cytoplasm form the ground substance between the cell organelles is known as cytosol ٹھیک شو
it is formed of about 90% of water. په دې کې څومره واټر وي؟ 90% په دې کې واټر وي. ٹھیک ده؟ and form the solution which contain all the fundamental biochemicals apply. په دې کې هر هغه په دې کې وسوي په دې سایټوسول کې موږ څنګه وي دا ګراوند سبسټانس او 90% پکې واټر دي او دا 10% پکې سری دا پکې زموږ سره all fundamental کم چې بنیادی بایوکیمیکلز دي د لایف لپاره د ژوندۍ لپاره نو هغه په دې کې دا 10% په دې کې موجود دي. ٹھیک شو؟ هاري was cytosol چې دی in cytosol the small molecules in iron may be فهم was په cytosol کې دوه قسمه solution وي یو true solution وي بل colloidal solution وي. صحیح ده؟ نو ګورئ فار ایگزامپل زموږ سره cytosol دی cytosol او دی. ٹھیک شو؟ cytosol زموږ سره دوه پارټس سره ډیوایډ شوی دی یو دی true solution ٹھیک شو یو دی colloidal solution. true solution and colloidal solution. was true solution بسوي نو کم چې small molecule لی small molecules and ions form true solution او کم چې large molecules example سل در کوم ورګه molecules هغه زموږ سره څه دي large molecules زموږ سره colloidal solution دا غوښتل. ٹھیک شو؟ د دې example سره for example small molecule زموږ سره څه دي پای کې دی موږ به واخلو کم ions دي sodium ion شو او شان potassium ion دی calcium ion دی وغیرہ دا small molecules او ions کې په دې کې راځي. دا شان په large molecule کې زموږ سره راځي کم چې starch grain وي starch دا شانتي grains وغیرہ دا چې دی په large molecule کې راځي. ٹھیک شو؟ خالی بیا colloidal solution دا بیا دوه ته ډیوایډ شوی خو دې ضرورت نشته دا بیا ودا ان شاء الله په سټیټ کې وایو. ٹھیک ده؟ خالی دویم پارت د دې زموږ سره دی نمبر 2 یو موږ وی سایټوسول له بل زموږ سره دی سیل ارګانیل نو اوس پتا سو ارګانیل پیژنې چې ارګانیل څه شی دی دا موږ په چپټر نمبر 1 کې هم ویلو چې ارګانیل څه دی. نو ارګانیل چې دی کله چې اټمز مالیکول وغیرہ هغه راوځي شي او یو داسې سټرکچر جوړ کړي چې د هغې خاص فنکشن وي. ټیک ده؟ هغې ته موږ ارګانیل وایو خو چونکې په دې ځای کې موږ ارګانیل به څه ته وایو کم چې د سایټوسول نه علاوه مطلب په سایټوسول کې کم هیزونه پرزنټ دي هغې ته موږ ارګانیل وایو. ټیک ده؟ خالی نو داسې مو ویلی شو چې د ټینی part of cell کم چې د سیل د ټول نټینی پارت دی نو هغې ته موږ سیل ارګانیل وایو. ایجي رایبوسوم شو دغه شانتي انډوپلازمیک ریټیکولم ای آر سیمپل ولیکم دا ان شاء الله خبر ډیټیل باندې یو وایو. ټیک ده؟ اوس زموږ سره د سایټوپلازم فنکشن څه دی what is the function of cytoplasm function د ټول اولنی فنکشن apart from acting the storage of vital د ټول اولنی فنکشن څه دی storage of vital chemicals. ٹھیک شو؟ یو فنکشن دا دی. دویم نمبر په لیوینګ سیل کې سایټوپلازم کنټین د سیورل سیل ارګانیلز په دې کې سایټ پار د سیبولیکو سایټ پار سیل ارګانیل د سیل ارګانیلز لپاره دا څه دی سایټ دی. ٹھیک شو؟ بیا بله خبره 3 نمبر سایٹ پر میٹابولک ریئیکشنز د میټابولیک ریئیکشنز لپاره دا سره دا هم سایت دی. څلورم نمبر په دې کې چې کوم مومنټ کېږي مایټوکانډریا مومنټ په دې کې کوي نو هغې ته موږ سایټوپلازمیک سټریمینګ وایو. ټیک صحیح ده؟ سایټوپلازمیک د دې ضرورت هم نشته سایټوپلازمیک سټریمینګ cytoplasmic streaming way the movement of mitochondria in the cytoplasm is called cytoplasmic streaming. ٹھیک ده؟ دا cytoplasm یو پیری دوباره ریوایز کو cytoplasm چې دی دا زموږ سره د سیل دا چې دی aqueous substance دی containing a variety of cell organelles and other structures هغې ته موږ cytoplasm وایو. cytoplasm که موږ جنرالي وایو یو living cell دی هغې کې
موږ دا ډیوایډ کړل نیوکلیس ته او سایټوپلازم ته. دی نیوکلیس او سایټوپلازم ته په شریکه باندې پروټوپلازم وایي. ټیک ده. دغه شانتي د دې موږ سره دوه پارټس دي، یو سایټوسول دی یو سیل ارګانیل دی. نو سایټوسول چې دی د سالوبل پارټ اف سایټوپلازم فارم د ګراوند سبسټانس او هغې ته موږ کارډ سایټوسول. ټیک ده، کارډ سایټوسول. دغه شانتي 90% پدې کې څه دي؟ واټر دی. ټیک ده، 90% پکې واټر دی. سایټوسول د موږ سره دوه پارټس ډیوایډ شوی دی، یو د کولایډل سولوشن بل دی ټرو سولوشن. کولایډل سولوشن څه ته وایي؟ کله چې لارج مالیکیول په دې سیل کې راجمع شي هغه کولایډل سولوشن جوړوي او سمال مالیکیول چې کوم سولوشن جوړ کړی ته موږ ټرو سولوشن وایي. په دې کې آینز وغیره دا راځي، په دې کې سټارچ ګرین وغیره کاربوهایډریټ ګرین دا پای کې پروټینز دا ټول په دې کې بیا کولایډل سولوشن کې راځي. بیا سیل ارګانیل چې دی د ټینی پارټ اف سیل از کالډ سیل ارګانیل او په دې کې فار ایگزامپل رایبوسوم انډوپلازمیک ریټیکولم وغیره. ها جی فنکشن د دې سره سایټوپلازم فنکشن دی سټوریج دی، storage of vital chemical, site for cell organelle, site for metabolic reaction and cytoplasmic streaming. نو امید دی په ننني لیکچر به پوه شوي یئ. بیا هم د چا کوم ځای کې څه کوېسچن وي څه کنفیوژن وي نو هغه کمنټ کې خپل کوېسچن کولی شي. تھینک یو سو مچ.